Bismillahirrahmanirrahim. نن به انشاءالله advance in practical works کې پنځم practical وایو چې هغه د موږ سره how to create simple user form. راځئ چې اول ډیمو وګورو. زه رالم practical number 5 how to create a simple user form. څرنګه کولی شو چې مایکروسافټ ایکسل کې یو simple user form هغه create کو. user form موږ دې لپاره جوړو چې کله موږ په یوزر فارم کې انټریانې کوو دغه انټریانې موږ ته په شیټ کې لیکل کیږي او دغه لیکل موږ ته شیټ ته ټرانسفر کیږي. دغه شان فارم به څنګه کریټ کوو؟ If you want to create a simple user form from VBA, just do the followings. Number 1. Open Excel program. 2. Press Alt F11 or from Developer tab open the VBA open ka. Go to Insert menu, then User Form. انسرټ مینو ته براشي او په دې کې یوزر فارم باندې کلیک کی. تاسو به دغه شان فارم راشي او دې سره به یو ټول باکس هم درته راشي چې دغه ټول باکس څخه ته کولای شي چې دلته پکې ټیکس باکس سی لیبل بټن وغیرہ ته پکې اډ کی. You can add labels, text boxes and buttons etc into the user form from toolbox. دا خبره ده. After this, your text box and button have the names by default. دوی by default نمونه لري چې دا اول text box 1 نومي، دویم ټکس باکس 2 نومي، دریم ټکس باکس 3 نومي، اولی بټن کمانډ بټن 1 نومي، دویم بټن کمانډ بټن 2 نومي او همدغه شان تر اخره پورې. ډبل کلیک on OK button to go to the code. OK باندې چې ډبل کلیک وکړو نو تا به دغه شان کوډ ته راولي چې ته به په دې کې کوډینګ لیکلی شي. Command button 1 is the backside name of OK button. So you can give the code here inside private sub and end sub. دا موږ سره دغه OK button name دی چې کوم موږ ور باندې کله کلیک وکړو موږ ته دغه کوډ رن کیږي. دغه منځ کې به موږ کوډ لیکو چې کوم موږ په دې ځای کې ورته لیکلی دی. dim ایرو as long موږ ایرو دغه نیم ورته لیکلی دی یعنی end row. دا موږ یو کیورډ جمع کړي دی، یو کیورډ هم ورته لیکلی دی چې له موږ څخه هیر نشي. as long هم تاسو اخیستلی شئ، as integer هم اخیستلی شئ، as double هم اخیستلی شئ، خو موږ ورته long لیکلی دی. ایرو ته هم څه نوم ورته ورکړی دی sheet 1 dot sales. په شیټ 1 کې چې څومره سیلونه دي روز ډاټ کاونټ څومره روګانې چې دي یعنی 10,08,506 روګانې چې کومې دي هغه ته په دې رو پورشن کې راته راوله. یا ساتئ ملګرو چې سیلز کې موږ سره دوه پورشن وي، یو د رو وي او بل د کالم وي. زه ورته وایم چې ته اول کالم ته لاړ شه یعنی ا کالم ته لاړ شه او په دې کې چې څومره روګانې وي هغه روګانې موږ ته په دې کې ولیکم هغه ځای ته بوځه یعنی ما به ا کالم لاست رو ته به ما بوځي ډاټ اینډ چې کوم ما ورته اینډ لیکلی دی. بما دغه رو څخه چې کوم اینډ رو ده اخري رو ده په دې کې ما بره یو انټري ته بوځه چې کومه انټري پکې لیکل شوي وي یعنی ما 5 رو کې لیکل کړي دي ما 5 رو ته راولي، که ما په 10 رو کې لیکل کړي دي ما په 10 رو ته راولي. ډاټ آفسیټ ما د دغه سیل څخه چې کوم یو ماوس انتخاب کړه کوم یو سیل کې زما سلیکشن راغی یعنی زه په 10 سیل کې ولاړ یم هلته زما سلیکشن راغی دې څخه ما یو رو لاندې راوله کاما 0 کالم می ورنه بوزا یعنی مطلب دا شو چې همدغه سیل چې کوم انتخاب شله د همدې څخه ما یو لاندې راوله ځکه چې کوم چې انتخاب شوی دا خو ډکه سیل ده که نه کوم چې زه په دې باندې کلیک کوم دا ما یو لاندې راولي ډاټ رو ما ته به دغه نمبر راته راکړي. بس سیلز ایرو اول کالم کې راته ټیکس بوکس 1 والا معلومات ولیکا، سیلز ایرو دویم نمبر کالم کې ماته ټیکس بوکس 2 والا معلومات ولیکا، سیلز ایرو دریم نمبر کالم کې ماته ټیکس بوکس 3 والا معلومات راته ولیکا. It means that text box 1 text will written in column 1. دغه اول نمبر به چې کوم دی دا موږ ته په اول کالم کې لیکل کېږي ځکه چې ما ته اول لیکلی دی بیا دویم کالم بیا دریم کالم. This will give you the last used cell in column 1 offset 1 row below. د چې کوم موږ ته معلومات لیکلی دي دې موږ ته تشریح ورته لیکلې ده. کلیک رن بټن ټو رن. ګورئ ملګرو راځئ چې دا وګورو چې دا څه کار کوي. ښه زه راځم Alt F11 او دلته راځم انسرټ ته دې کې راځم یوزر فارم ته او په دې کې زه ورته راځم فار ایگزامپل دا موږ سره لیبل دی چې دلته ټایټل ورته لیکلی شم لایک نیم پروګرام فی صحیح شوه. ګورئ څه لیکل شوي دي هلته خو موږ ته ښکاري نه. بس زه به راشم هلته پروپرټي ته او زه به دې کیپشن باندې کلیک کوم هلته به ورته ولیکم فار ایگزامپل نیم ته به یو بل هم ورته راولم مثال په طور باندې او دې ته به ولیکم مثال په طور باندې پروګرام انټر دا بل به هم راولم دې ته به مثال ولیکم چې فی انټر او دا موږ سره ټکس باکس دی ټکس باکس بل ته سره راولم بل ټکس باکس دا موږ سره 2 شو او بل ټکس باکس دا موږ سره
3 شو او دا موږ سره کمانډ بټن ده ښه دې باندې زه کلیک کوم دا موږ سره ټیکس باکس 1 دی خو زه کولی شم چې دغه نیم ورته چینج کړم ځکه چې دلته موږ سره کوډینګ کې بیا ډېر زیات کوډینګ راځي کیدای شي ستاسو کنسپټ ورباندې بیا کلیر نشي بس دې ته ما A ورته ورکړه انټر دا مې انتخاب کړ دې ته فار ایگزامپل B ورته ورکړو او دې ته مې دلته فار ایگزامپل C ورته ورکړو او دې باندې مې کلیک کړ مثال په تور باندې دې ته مې ورکړه فار ایگزامپل اوکې بټن انټر او تر علم کمانډ ته ډبل کلیک زمي اوکې ورته ولیکو او بس سمپل لازم دې ډبل کلیک کوم انت بزراشم فار ایگزامپل dim ايرو فار ایگزامپل از لونگ تاسو هر څه تلیکل شي ايرو مرته لیکل شي اي بي سي مرته لیکل شي ایکس واي زد مرته لیکل شي لکه څنګه چې موږ په تیرې ویډیو کې ورته ډیکلیئر کول زل لیکم فار ایگزامپل ايرو از ایکوال ټو sheet 1 dot sales rows dot count کاما یو کالم راته دی خلاړ شه dot end excel up dot offset 1,0 dot row دا ماته رو نمبر راته راکي بس زه ته فار ایگزامپل سیلز ایرو ډاټ فرست کالم کې راته لیکل راته راواله از ایکوال ټو فار ایگزامپل A ډاټ ټیکسټ او سیلز فار ایگزامپل ایرو کاما دویم کالم کې راته څه ولیکه B کې چې کوم معلومات دي B ټیکس باکس کې که تاسو دا ټیکس سره لیکئ او که نه لیکئ خپله مخه ده صحیح ده بس سیلز ایرو ډاټ 3 دریم کالم کې راته څه ولیکه سی کې چې کوم یو معلومات وغیره ته پکې راواله بس رن دا به ماته راشي دا لیکم فار ایگزامپل علي فار ایگزامپل ورډ پروګرام کې دی او دومره فیس ته کې مې کلیک کو ماته به اتوماتیکلی دغه معلومات به راته راشي ګورئ ملګرو دغه اول کې ولې راته رانغله ځکه چې کله ما په دې باندې کلیک دا لاندې لاړه لاست سیل ته لاړه کله چې دا لاست سیل یعنی لاست رو ته لاړه دا بیا بره دوباره هلته راغله بیا دې باندې آفسیټ فنکشن اپلای شوله چې کوم ما ورته وویلې یو رو لاندې لاړ شه دا یو رو لاندې راغله صحیح شوه بس زه کلوز کلیک کوم او دلته راځم فار ایگزامپل نیم ورته لیکم پروګرام فی اوس که ته بیا دا اوپن کړي دا به بیا لاندې لاړ شي لاندې نه پس به دوباره راشي په دې سیل باندې به ودرېږي بیا به له دې سیل څخه یو سیل ته لاندې برته راشي دې ځای کې به هغه لیکل جمع شي صحیح شوه زه اوس غواړم چې همدغه فارم دې دپاره یو بټنه جوړه کړم بلته راشم ډیولپر ټیب ته انزرټ ته او په دې کې د کمانډ بټن باندې به زه کلیک چې کله مې دې باندې کلیک کو بس ډبل کلیک user form 1 dot show صحیح شو کلوز اینه کلیک است اوکې دا ماته اوپن کیږي یاد ساتئ ملګرو چې کله تاسو اول یوزر فارم راولئ هغه نیم یوزر فارم 1 وي که دویم راولئ یوزر فارم 2 دریم یوزر فارم 3 صحیح شو کنه زه غواړم چې دغه نیم هم ورته چینج کړم بس زه به راشم او فارم باندې کلیک کړم سوري دې باندې چې کلیک پراپرټي ته به لاړ شي او دې کې دا کیپشن وګورئ که نه ته به ولیکئ چې فار ایگزامپل ډیټا انټري زه غواړم چې کلیر بټن هم ورسره راولم کلیک دې ته لیکم فار ایگزامپل کلیر دې باندې ډبل کلیک بس زه ته لیکم فار ایگزامپل A ډاټ ټیکسټ A ډاټ ویلیو از ایکول ټو خالی B dot value is equal to خالی C dot value is equal to خالی ګورئ ورته کلیک دلته فار ایگزامپل علي دی فار ایگزامپل احمد دی او پروګرام ایکسل دی او داخله فار ایگزامپل دومره د اوکې مې کلیک دا براته راشي کلیر باندې مې کلیک دا براته کلیر شي که اوس زه لیکل کوم لیکل پکې نه کېږي زه ورته چې کله زه په کلیر بټن باندې کلیک کوم نو ماته دا کار سره په دغه نیم والا باکس کې دی بلینکینګ کېږي زه به راشم ویژوال بیسک ته او فارم ته به زه راشم ډبل کلیک دلته لیکم فار ایگزامپل A ډاټ سیټ فوکس بس کلوز دلته چې فار ایگزامپل طاهر دی فار ایگزامپل کوروډرا کې دی او فیس فار ایگزامپل دومره دی اوکې دا به راته راشي کلیر هلته به راته سیټ فوکس وشي صحیح شو که نه او زه غواړم چې دغه نیم هم ورته چینج کړم ډیزاین ته به راشم دې باندې کلیک پراپرټي ته به راشم فار ایگزامپل دلته لیکم چې اوپن انټري فارم او غواړم سایز هم ورته غټ کړم د بلته راشم فنټ ته ویر از د فنټ یس دیس ون 20 اوکې مې کلیک کو ته غواړم چې دا کلر هم ورته چینج کړي دا ورته انتخاب کړه بس کلوز
اوس چې کله هم ته راځئ په دې باندې کلیک کړئ تاسو به دا اوپن کېږي. خو یاد ساتئ ملګرو چې کله تاسو دغه فایل سیف کوئ دا به تاسو په میکرو کې سیف کوئ. څه مطلب؟ زه فایل ته رالم سیف او فار ایگزامپل ډیسکټاپ مې ورته واخیستل دلته راځم میکرو ایکسل میکرو انیبل ټمپلیټ دا ټمپلیټ دی موږ سره دا موږ سره ایکسل سیم دی ایکسل میکرو انیبل ورکبوک دا به تاسو ورته واخلئ بس کلوز سیف. اوس چې کله هم همیشه تاسو دا اوپن کوئ دا به تاسو ته اوپن کېږي تاسو به دغه فارم کار کوي دې کې چې کوم موږ کوډ وکړو دا به هم تاسو ته مکمل کار کوي. صحیح شوه. کله چې هم تاسو میکرو ریکارډ کوئ یا تاسو سب روټینز جوړ کوئ میکروګانې جوړې کوئ په وی بی ای کې کوډینګ وکړئ تاسو به دا په میکرو انیبل ورکبوک کې به سیف کوئ چې تاسو ته په فیوچر کې هم دغه کوډینګ کار وکړي. چې کله تاسو په دا سمپل ورکبوک کې سیف کوئ یا بل کې سیف کوئ تاسو به دا کوډینګ بیا کار نه کوي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره په بیسکس اینډ ایډوانس فنکشن کې 5م پریکټیکل او نیکسټ به انشاءالله 6م پریکټیکل وایو.